سيدي يا مرشدي يا جدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مرشدي يا جدي يا حبيب الله آمين. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول مختار خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه وقاسم رزقه ومظهر لطفه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين إلى يوم الدين من أهل السماوات والأرضين. إله العالمين دي حاضرين ودير زياد انتظار ډیر زیات کافی وخت تیر شو موږ سره خو احساس ته موږ وی چې پروګرام مختصر شي خو د الله او د انسان اراده یو نه دا ټول ستاسو مینه د ستاسو اخلاص دی پروګرام ډیر وګت شو د دې ډیر بخنه غواړم الله رب الجلال دې ټول حاضرینو جولې د خیر رحمتون نه ډکی کی یا الله دا محفل په خپل دربار کې قبول کی پدې کې موږ څه کمې زیاتې شوې خدای ته پدې باندې د عفو قلم راکا کی پدې کې څومره نظامات شو تلاوت شو نعت خواني شو مناقب پکې ویلې شو ټول حاضرینو حاضری کړی دا یا الله کمل مان دې کې کلی خلق دی جولې د خیر رحمتون د خوشحالو ډکی کی دا لنګر د پیران پر سم بار تیار شوی دی یا الله دا ټول په خپل دربار کې قبول او منظور کی نو په کې خدمتونه هر قسم مرګرو کړی دی یا الله دا ټول دا خدمات دا اخلاص په خپل عظیم دربار کې قبول کی یا الله همیشه فارم د خوشحالو او محفل کې راځي کی د تکلیفات امتحانات نن بچ کی ممتاز دې مرګرو ته ټول حاضرین ته چا دعاګان ویلې په هر ځای کې کنارمې ک زنانه دي شرعي مقصدونو ټول کوله کی د اسلام مردگان ټول بخي بی حساب بی کتاب بخی الہ العالمین استا په هیڅ کم نشی یا رای مقصدونو ټول پول کی ممتا دی ته زم دي ټول مرګ ته چا دعاګان وې دي په هر ځای کې دي کنا مین کزانا نه دي شرعي مقصد ټول پول کی د ټول دا اخلاص د امین محبت په خپل دربار کې قبول کی وصلی الله تعالی وسلم علی خیر خلق محمد وعلى اله واصحاب اجمعین برحمتک ارحم الراحمین د ټول مبارک شه ایو اعلان درته کوم که خیر په 4 تاریخ باندې